راځئ چې نن درته د پیران چې کوم ځان ته وایي د دوی حقیقت درته درښکاره کړم. نو راځئ زموږ سره. یو پیر وای داسې ناسو او داسې وخوځېده وای مرید یې ورته ویل چې حقې پیره څه چل وشه؟ وایي هغه ویل چې ګلګت کې اور ولګېد د مرید په کور او بس په یو مراقبه مې هلته شی مړ که او دغه مې که دا اور مې ختم. د دوی مد نظر خدای چې البتن و ما ادراک ما البتن، خېټه به څنګه شي او څنګه به ترقي کوي. خضر هم پیغمبر دی او موسی علیه السلام هم پیغمبر دی او یو بل ته داسې مخامخ ولاړ دي. پیژنې نه وروره ته څوک یې؟ زه خو دې نه پیژنم. او دا چې وایي چې پیر صاحب یې دلته یو مرید یې په هغه د ګلګت غرونو کې او دا په حال باندې پوهېږي وایي ولې وایي دا رسېدلی دی څه شي ته ورسېده. کله د جاهلان داسې یو ځل اخبار یو واقعه لیکلې وه تقریبا هغه 1989 من رستم کې طالبانو د شیخ رحمه الله مدرسه کې شیخ صاحب هغه اخبار موږ ته وښوده و یو سړي بیان یو پیر وایي داسې ناسو او داسې وخوځېده وایي مرید یې ورته ویل چې حقې پیره څه چل وشه؟ وایي هغه ویل چې ګلګت کې اور ولګېد د مرید په کور او بس په یو مراقبه مې هلته شی مړ که او دغه مې که دا اور مې ختم. وایي دا راغی ښځې ته یې ویل چې زما د پیر زور خو به منې دی کله خپل دلایل صرف خپلو ښځو ته پیش کوي. بعضې څوک یې کېنولي وایي داسې نو خود وایي چې داسې نو ته سم صحیح سړي ته وویه چې داسې به ته وایي نه غلط یې. الحمدلله د ډېرو سړو نه ډېرې ښځې په دعوت کې ښي ولیس الذکر کالانثی. ډېر هلکان دی الله د ډېرو جنکو نه قربان کړي په دین کې. د ښځې عقیده به یې صحیح وه. ته ویلې پیر صاحب ته دې ووایه چې ته زما میلمه یې. هغه ویل څنګه میلمه به یي؟ وایي ورشه تپوس ته وایي څه خوري نو؟ اخبار وایي بیا دا قیصه راغستې وه. وایي پیر صاحب ورته ویلي و چې داسې یو چرګ به سور کړي ځکه د دوی مد نظر خدای چې البتن و ما ادراک ما البتن، خېټه به څنګه شي او څنګه به ترقي کوي. ښه چرګ یې پوخ کړی دی چاولو کې ورته لاندې ایښی دی. پیر صاحب راغی داسې ورته کېناست سوټ بوټ شو. هغه مرید یې ورته وایي پیر صاحب خوره که نه؟ وایي دغه دی وایي ته واده خلاف یې منافق یې دروغجنه دا چرګ ویلی و ته سپینو سواتو وریجو ته کېنولمه. ښځې ورته وایي پیر صاحب د کراچۍ نه 1400 کیلومتره کې ګلګت کې اور یینې او وجلی یم شي او په وریجو کې نیمه انچه لاندې ته چرګ نه دی کور دی وران شه لوړې پسې راواسته وځي او که نه وځي. او دی ویل یاره پیر چې نو بس دا خو بلکل پوهیږي او مراقبې وکړي او فلان وکړي دا ټول دروغ وایي. الوسي حنفي عالم دی دا روح الماني کې سمې ډزې پې کړي دي. کله وایي پیر صاحب باندې وجد راغی راوغورځېد. سیر کبیر د امام محمد کتاب دی هغه وایي د دې وجد او د وجدین واړو اسلام کې اصل نشته دی. وایي اول جز 90 صفحه کې لیکلي دي الوسي لیکلي دي. وایي دی باندې کله وجد راشي په دیوالونو کله جومات کې تاو راتاو شي وایي دی زه دیوال ته خېجوم او بیا ورته دا نعت ویم او زه په دې دی بیا وجد راشي. چې موسی علیه السلام خضر نه پیژني او خضر علیه السلام موسی نه پیژني. مفتی کفایت الله حنفي لیکلی دي که ټول صحابه راجمع کې وړوکي نبي ته نشي رسېدی او که ټول تابعین راجمع کې وړوکي صحابي ته نشي رسېدی. نبي عالم نه دی په غیبو او دی وایي یاره دا خو رسېدلی صاحب دی. قدا د پیرانو حقیقت چې تاسو واورېدلو د دغه شان قیمتي او اهم بیانونو لپاره تاسو زموږ سره اوسئ. السلام علیکم ورحمة الله.